दारू दिशा जुआंदे हो से زبایدر ملتون تا لرشم هیچم نکیگی حقام لیوانای ندائی کنم چه هرشی با مون پسی راشی پوشوی اگر خوری دا چه غصر رقم یو انسان دیتا پا ایبانده نپویی که اتا هر سو غواری پی او پانا که ولی کزیم دوز در تراوڑم زباید لرشم اتا ولی نپویی که زنو در تا سو کم چلی چه تزیها؟ تا ولی نو پویگه در تا مویلی چه زباد لارشم؟ خانو لارشا دا چه اخپلی غواری نو لاره دیشی خاصم آدانو زم باید در تا لارشم خوال چه پا کور که چوک نشتا بیاده چال پارا خواده پا خوابه طول ده فرهاد پا کور که وگیده حالتای ورونم خواه ریختیا واه مور خومی دیر خفاوا چیر تلارا خوره انا پوهیگم آمنه خوره سشیوی دوزلم ما پا غساکیگا خوره خیر دی حقا مالکا چی دکنه در ملتون تلارا خواه زخو فکر کوم چه آغام یاو چو رزی مخیل ارور سراوه داره گم چه ارور می داغی پا حق که کم کار نیی کرده مقصد می ملکه خوبه امیندواره نیی کنه آمنه خوری خدای دجبا پریکا اوزلم خدای دی نکی آمنه خوری تو با چه بعد خبره می خوونه کرده زن نپویگم چه تسل پار دوم را پا منده منده لاره تو باستغفر الله تو باستغفر الله خبر دی کمی گزا لاره شل گوره راوره پا تل خونی که دی توبه خدایا توبه آمنه مورمه پا کور که دا مورمه پا کور که نشتا چرتت للی نپاهیگم ولی فرهاد مرد شا بهده آئی نا پایگم چه کم یاو بایی ہاں فکر کاؤم چه دا بایی Ha ha ha!
موري غوښتل مې ورته درمل سمه ده میرمنې خو د درمل کومه نخصه لرې چې درمل درکو نخصه دې ویلې نه نشته ښه نو ډاکتر ته یوسئ هغه به درته نخصه درکړي نه نه یعنې ډاکتر ته ورغلی و هغه نخصه راکړې وه خو هغه په کور کې رانه هېره شوه تاسې خو پوهېږئ چې زما ورور ټپي شوی دی د هغه زخم بیا مکروبي شوی دی آیا تاسو د کندل خان خور یې که نه هو زه مې د خپل ورور لپاره درمال اخلم څو ورځې مخکې ټپي شوی و ډاکټر ورته ویلې چې لږ باید آرام وکړي خو د ډاکټر خبره یې ونه منله سمه ده نه پوهېږم خو زه وایم که ژمنه وکړي نو هرومرو په خپلې ژمنې وفا کوي قماندان آقا انده فرهاد مړی چیرته وړی دی د معایناتو لپاره یې عدلي طب ته وړی دی پوه شو اندې ورور مړی مې کلی راوړی شو په دې اړه به سرمالۍ پرېکړه وکړي هغه هم کېدی شي سبا تاسو وایئ چې ورور مې مړ شوی دا څنګه امکان لري هېڅ امکان نه لري ورور مې تل زما د ستونزو په اړه فکر کوو او د حل لاره به یې پیدا کړه ستونزه به یې حل کړه وروسته بیا ما د هغه په ګامونو پلی خود او په هغه لاره به تلم اوس نو داسې فکر کوم چې ما د خپلو پخو پالونو سره سره خپله لاره مرکه کړه کېدی شي زه ورسره ورکه شم همداسې ده وروسته له دې به مې په ژوند کې څوک ته لاسه ونیسي څوک به راسره مرسته وکړي دا نو څنګه امکان لري ها آی فرهاد وروره فرهاد ورور مې آمنه ورینداری اصلا ورینداری ورینداری یو ته خورا ته وبای کنه تاسی طول والی غلیه حالا زرکه و یو ته وایی بله رضا زه د فرهاد په کور کې راشه مام در سره بوزه زر کوه لورې د قدرې میرمن سره لاړه شه مورې ته څنګه یې دا هله نو لاړه شه لاړه شه
خاری میرمنی حسن بکاو چه ده دروغ و وقت که تویی که ده فرهاد جوان تا تباک پوهش به سنگرا تا گوری دروغ وایم انسا ده اویل کندالا واده نوریدل چه سمی اویل هم دا چه پتا ماین شو بیا ورست سر بلی ده تا بای پا مخرفانو ورطا ویل بدر سرم رستا کم آقا تا ده ویل چه پلی لورتا ده رسپا پا ده کارون یه گوختل چه ده اغا پام زن تر آوارا بی هم دا کرده بکا پا کارخانه که کار کوم ده خپل اولادو لپاره یو سورو پی گتم او یا تا ده خپلی لور ترسام فرحه ده دا ټول یو تمثیل بکنه دا چه ده آغا مینه ده و نمانل آغا ده ستا لپاره سه کارونه نو چه ویکلل آغا ورست تر بل زندر نگ ده که زما ده خبری خوبه ده خوخیگی کنه تل بل تاسر و بل تاسر امرسته کفل آغا هیچ کلا تا یوازه نی پریخی میرمن برو کله چې زه په ښوونځي کې وم په یوې جلۍ باندې مین شوم هغه هم داسې معمولي عاشق نه وم خبره مې ورته وکړه خو رادې کړله پوهېږې کله به چې زه لیدلم راته به یې خندل بیا ما هم وویل کېدای شي په راتلونکي کې یو څه ترلاسه کړم بکس به مې ورسره وړه هغه به مې تر کوره رسوله وروسته بیا پوه شوم چې هم درباندې کار کوي او هم د خپلې مینې نه خوند اخلي بیا زه هغه وخت په دې باندې پوه شوم هیچ فرق نلره فرهاد غریبم ما غونده و فکر که و چه ورز بی بمانه خو بس را توای خاری میرمانه ده فرهاد پا مر خفه شو او که ده اغا چا پا مر چل تاثر امینه که وله ها اغا غریب ده وی مره دوده لپاره پا خپل کارخانه که کار که پراتل ده چی ده چا مال بخوری خو بس بسکی گی ها خاری میرمانه اغا غریب ده خپل لو سنگ تا ورس اوله شو و بسی هاگا غریب پا یخچال که چا بله یخ نی بله نه مینه پا کار رغلا و نه ایم لور تا با حس کلم و نوائی چه گناه کاره ام سامی روڑا لکه میرمن قدرې داسې غلې مه وسی مور جانې قاسم اکا مور مې واسه ورته ونه وایې هله نو نجونو ارامه وسې مشاړې ملکې مور جانې راځه چې کور ته لاړ شو مورې بارانه زه یم ما یوازې پرېږده که زه به تا یوازې نه شم پرېښودې خو ته ما یوازې پرېږده آی خو ته غواړې چېرته لاړه شې کور ته خپل کور ته ځم
بله مایا. مورد فرهاد رو پر کنم خبرش تا. موری یه سخوه یه سشی ویدی مایا فرهاد فرهاد من شوهی مایا سشی ویدی قدری مورو نارین خدای پوهیگه چه سرقم حالت کدی اچیر تا زو خان سیب ها ده کار خانی اخوات الار چه ده کار به قصه که موسا خان سیب از ای او رقم حالا غیر مغا که گره زاید آمه ورکا فرهاد رورتا مو گوره فرهاد رورتا می و گوره لکت اس ماری غندیو و گوره چه سالات پیرا غلیده و امرزا خوش خبر مکواید آمه ورکا کتسم دومره زیات خبرې مو نه کړې خو بیا هم دا چې ډېر کلونه وروسته وغږېدلو نو لکه ټوله دنیا مې چې ترلاسه کړې وي ورته دې وویل چې څه دې ورسره وکړل او څه درسره شوي یعنې د هر څه نه خبره ده ایبرو زه ډېر زر المان ته ځم صدقه مې ویلي دي ورته مې وویل چې او چانس راکړه چې درسره خبرې وکړم بیا دې زړه چې هر څه کوي هماسې وکړه فرهاد رور دی وی مړې ډوډې لپاره په خپل کارخانه کې کار کاوه خو اوس وګوره سبش ها خارې مېرمن هغه غریب د خپل لور ته پره سبا نه او ما څنګه غریب په یخچال کې اچو بلې یخ نه بلې نه یې مینا په کار شو او نه یې ملور خو ته به هیڅ کله بنه به چې ته ګناهکار موری رازه هیله کام چه لارشو نه زایا زمه دورور سره و سیگم ته لارشا موری هیله کام دروازه خلاصه که موری تاتا ویم دروازه خلاصه که موره تو والی داسه کوی دروازه خلاصه که کنه ودروه صبر دادی فرهاد رو دی پا جیب کمو پیدا کرد لطاز سر دیوی اخبالی لور دوارد لو از اب مورس هم رازا سمی در تا ویلو نمی ویلی چه زنده ورکا خان صاحب ما هم گوکتا چه زن رکم یو کس می مخیطر آقای خان صاحب پری نخودلم خان صاحب از سنگ زن رکم خان صاحب احماق انسانا کلا چه ده پیسش میره لیده خبره ده نکبره فکر ده نکو چه داشه بکیگی ها احماقا کده بلا کلمه لخلی نو وطل لمن زده بلم پوش ویو کنه زبرکشا حالا زرکبا اموری
میرمن قدریا چیرته ده؟ په خپله کوټه کې ده، نخته مه کوه، امینه خو ورور سره ده. دا څنګه امکان لري؟ هیڅ نه پوهیږو. ښاغلی اوس ناڅاپه راغی، ویل چې فرهاد مړ شوی. دا پیښه څنګه رامنځته شوه؟ د اوس لپاره خو په دقیقه توګه نه پوهیږم. ښاغلی سرنوال په خپله دا قضیه مخې ته وړي، او بله دا چې میرمن قادریا اوس څنګه ده؟ اوس ښه ده؟ هغه غریبه به نوره څنګه اوسېدی شي؟ بیخي غلی ده، هیڅ هم نه وایي. موږ یو هم نه پوهیږو چې څه وکړو. هغه غریب به نو څنګه پوه شي؟ ښاغلی کندله ورسره دی؟ نه، هغه شرکت ته تللی دی. همدا اوس یې راته زنګ وهلی و. ودې ویل شرکت ته تللی دی؟ زه د میرمن قدرې لیدو ته راغلی وم. خو ښاغلی کنانا، له بده مرغه چې یو بد زیری لرم. موری قربان دشم، یا څه خو ووایه؟ چغې ووهه، شور ماشور وکړه، خو یا څه ووایه؟ موری تا ته نه ویل څه چې خدای پاک وغواړي هماغه کېږي. مورې چیرته ځې؟ ترور می ده، ترور زوی می وخوا، ما تلک ابرور بو، فکر می نکو چه ده ترور زوی می ده، ما تا ویل چه مر شوی ده، هغه دیر خواه انسان و هم دستی نده، ابری دلی می ده چه خواه انسان انسر، لما انسرسی، خلک هم داسې وایي تر څو موږ آرامه شو. په دې خبرو باور کول کیدای شي چې زموږ درد یو څه کم کړي. محکمې مراد ورور، اوس هم فرهاد ورور مې، کله چې یو څوک در باندې ګران وي، هغه دې لاسه ورکوي. داسې فکر کوي چې په دې نړۍ کې هیڅوک نه لري. پوهېږې، د دې کور ټول غړي زما ټوله دنیا ده. همدا زما کورنۍ ده، او کورنۍ غړی چې د لاسه ورکړي انسان ضعیفه کېږي. کله خو ځان ته ډېره بېچاره فکر کوم، هېڅ نه پوهېږم چې څه وکړم او چېرته لاړه شم. زه خو ډېره خفه یم، دلته راغلی یم او ژاړم، خبرې کوم. فکر کوي چې دا به څه وایي که نه؟ نه، هیڅ کلم نه. خدای دې د زړه صبر درکړي مرکې، خدای دې تا ته هم ډېر عمر درکړي. بله کاکا. بارانه چیرته؟ نارین چیرته ده؟ موږ همدا اوس په پخواني کور کې یو. مور مې دننه تللې او دروازه یې ځان پسې تړلې ده. ډارېږم داسې نه چې په ځان کوم څه ونه کړي. سمه ده بارانه، پرېږده چې لږ آرامه شي. ته زما خوا ته راشه، زر کوه. نه کاکا، زما مور یوازې نه شم پرېښودی. زد مه کوه زویه، درته هم ویل که نه چې زه هله بم. نه کاکا، زه مې د مور سره اوسېږم. ښه سمه ده، د خدای په امان. اکو، اکو،
رازا سه شبه ده بیا والا را غلی را غلم چه داد گیر نتر کن یاوزن میویل کنه چه موک پا غان کیو باید احترام والا ری پویگم خاقل کندالا زه پویگم چه ویر لری هر سر تاجیب کاری دیده بازه چه وست دیخ پلی کورنه سر وسی را غلی او دلتا نستی تا تی چه چه پخ پل کور که وسی گم او کپ دفتر که نه ما نباید لطا سینا دا پختنه کرده با زده یو بلی خبری لپار غلیم ها غدیر مهمه دا آن زی من دیخ من کردم یوی مرمانی پولیس زنگ والی با او هر سی ورطا ویلی با ویلی با چه یو موتر پسین کلوی درده او رسی یو زل بیا زنگ والی دی خاقل کندال دا سمانا چه هر زل زنگ ویی استا پان جالب نه ده داره تو وایش آغا خزا دی چانه داری که زیز نا پایگم چه تا غواره چا وای خو زی پایگم چه تا غواره ما گرامو بولی هم داسه دا غواره چه نارین تا نجده شه هم داسه دا کنه مرمان نارین مرا گده وا ما آغا نا دا گده کده تا گده کده هیلا کم فرحات تا خلق احترام بلا را کنه اهو رختیه اسم میرا پایاد شو آغا کم سمی چه دی فرحات رو پا کالوی که پیدا کرل مرمان ابرو تو میور کرل کندالا مراد یو لیک را سره دی چې په خپل لاسونو باندې لیکلی دی دا لیکې چیرته پټ کړی دی څنګه یعنې لکه چې له تا سره دی لعنتې بارانه زوی ته دلته څه کوي ترورې ما معمولو لاسه ورکړه خبر شوم زویه د همدې لپاره دلته راغلم خدای دې موږ ته صبر راکړي مور مې دننه ده ورته وایم دروازه خلاصه که نه خلاصه وي دروازه یې هم تړلې ده ډارېږم داسې نه چې کوم کار وکړي ته د مور لپاره دلته ولاړ یم داسې نه ده ته لاړ شه زویه زه د مور سره خبرې کوم که یوه شیبه یوازې اوسي ښه به وي هر کله چې لږ آرامه شي بیا به راووځي اندېښنه مه کوه هله نو بارانه د ترور خبره دې ومنه ګرانه بارانه کور ته لاړ شه حالا نه لاړ شه نارین زه یم فکر یم لورې تا ولې دلته ځان بندې کړی دی ټول ستا په اړه غمجن دي هېڅوک خبر نه وم کله چې ما ته م د فرهاد د مرګ په اړه وویل حیرانه پاتې شوم اس مې باور نه کېږي چې ورور مې مړ شوی دی د دې درد او رنځ د منځه وړلو لپاره نه مې د ځان سره کوم ډاکټر وړی و او نه مې کوم درمل ستا په حالت هغه څوک پوهېږي چې دا حالت ورباندې تیر شوی وي راغلی یم چې درته ووایم تا دې خپل ورور د لاسه ورکړی او مامې م خپل خور یی که پخوانی درد یې یا اوسنی دواړه یو سان درد لري مام دا درد لیدلی دی هیله کوم دروازه خلاصه که نن ته باید دلته اوسی عیشي
انسانان چې په خدای ګران وي هغه خدای ځان ته غواړي. زه د خور او ورور په درد خفه کیږم، ستا دا حالت احساس کولی شم. ستا ورور او زما خور یې کېده، خدای دې وبخښي. هېڅ مې باور نه کېږي چې هغه به ټکر کړی وي. راته ویل چې څه به کوم. ای برو را باندې ګرانه ده، د هغې مخ ته نشم کتلی. ورته م ویل چې اړتیا نشته چې چاته به ګورې او د چا لپاره درد وباسې. ورته م ویل چې دومره کلونه وروسته خپله لور پیدا کړې، ځه لاړ شه ولې په تمه یې خپله لور وګوره. بیا هغه هم لاړ. باور مې نه کېږي چې ټکر کړی. نارین، میروانی و کخوری اوز ما خدایا قلمه هیس کار نکوی. دامه بایدی آمنه ورندار کوتی تا وڑی وی خوا دلتا میرا وڑی بایخه نخوارم. کما خبره ندا لوره ما و بخه خپل لور ته لیکل ده دا غلیک نه ده نو بیا غلیک چیرته ده والی چیرته یې خه بله باخه نغوارم بارانه پام می نبا کورتا رقلم کاکا مرمی سامدان دخنم بکم واس مال خدا اغی ورور مرشوه ده زویا پریده چه آرامه اوسی پریده چه عمل تایی کاکا آغا چنگه وازی پریده مغمی مورتا فکریت رور میم رقلا ویلی جزا ورتا قینات ورکم نور نپوهیگم آغا نو حال تا چه کبی ها وقتلی چیز ما مورتا را خبری وکی سامد از آغا گورم سامادا از ماره یادر تا امه ویلی کنه چیز اربانه پام کوا سامادا سامادا از یه گورم ده خدا پامان کنداله تارا تا سویلی مو ها و ده ویل کنه چه ارورمه تاسره ده باکتای ویلی دو بیادیم ده خبر او کرا ارورا ها نارین ده تا چه وی کنداله تا والی را تا دروغ ویل ها نارین استری درته ویل ها زرکبا خکاته شه درته ویل وایم سکاوی زرکبا تا ما ته د څه شي فکر کړای ها تا څنګه راته دروغ ویل ها د څه شي دروغ نارین ها کوم در چې تل لري نه پوهیږي چې څه وای هو زه نه پوهیږم چې څه وای وروره د ډیر درد نه مې سر کې تړل شوی دی او خوله مې ګونګه شوی ده خو زه اوس پوهیږم تا مې رانه ورور واخیستم داسې نه ده ها تا مې رانه ورور واخیستم داسې نه ده د ترو لورې دا ته څه وای په هوښ راشه د فرهاد د مرګ نه به ماته څه ترلاسه شي تا ونه ویل چې هغه وژړل او رانه لاړ ها تا راته ویل چې سترګې د اوښکو نه ډکوي خو قناعت دې ورکوم داسې نه ده و دې ویل چې له ما سره وغږېده او لاړ هو لاړ نو بیا مې ورور ته وبولاندې څه کول کنداله ها ها او اوس پوښوم چې تا راته د هماغه اول ورځې نه ټولې خبرې دروغ ویلي زر یې راته ووایه چې رښتیا څه دي هله نو کنداله
زما سترګو ته په دې توره ته دروغ وویل؟ رښتیا ووایه، ووایه چې د هغه په حق کې دې څه وکړه کجوله. بس که نو، بس که رزلې، زه څه پوهېږم چې هغه هلته څه کوله. ښه غوږ ونیسه نارین، ما مخکې هم درته وویل زه هېڅکله ستا بند نه غواړم. تا هر کله په ما غلط فکر کړی، خو ما ستا له امله څومره ستونزې وزغملې. زه ستا د رازونو لپاره تبا او بربا شوم، څومره هڅه مې وکړله. بیا هم سربېره په دومره قربانیو کې ما ګران بولې. همدا ته وې چې خپل ورور دې ته نن ورځې وغولوه، ته په کوم حق اوس ما ګران بولې؟ ها ورته دې ونویلې چې باران دې بروزی دی. زه فکر کوم چې ورور دې ستا له امله خپل ځان مړ کړی دی، خپل عقل له لاسه ورکړی. زه څه پوهېږم چې دا پېښه ده او که کوم بل څه. کېدای شي خپلې لور ته زنګ وهلی او ورته ویلي چې مه راځه، زه تا نه غواړم. څنګه؟ خو نه، هغه څوک چې تل له تا سره وي حساب کتاب ور نه اخلي. کېدای شي چې هغه تا له منځه وړی. زه څه پوهېږم نارین، هېڅ ظلم نه و پاتې چې په هغه دې نه یې کړی. هر ځل به دې چې ویلې ځان وژنې، نو هغه غریب به دې هر څه نه تېرېده. ها کېدای شي په همدې وروستۍ کې پرېکړه نیولې د دې په ځای چې خور مې ځان له منځه بیسي او زما مینه خپل زوی د لاسه ورکړي، نو ښه ده چې زه له منځه لاړ شم. تروري یو ډیره مهمه خبره ده. څه شوي دي؟ تروري دادا او مایا یو نږدې خپلوان مړ شوی دی. رښتیا وایې؟ اوف، زه خو ډیره خفه کړم. همدا اوس یې مور ته خبر راکړه. مایا ډیره خفه ده، مور یې ورته ویلې دی چې ته د ورور سره د باندې لاړه شه، په کور کې فتحه ده. ګوره تروري، کولای شم ځم له مایا سره او ورور سره یې د باندې لاړه شم تر څو یې لږ فکر بدل شي. خیرت خدای، ته ولې دومره د هغوی په فکر کې شوی؟ هیله کوم تروري. اوف، سمه ده سمه ده. او بله ده امرا، مایا حساسه ده، هغې سره ښه چلند کوه، که هغه دې خفه کړه بیا دې نه پرېږدم. تروري زه په کوم فکر کې یم او ته څه وایې؟ سمه ده، ښه سمه ده. سمه خبره وکړه وروره، د دې ټولو شیانو ګناهګار زه یم. دا هر څه یوازې زما له امله شوي، هر څه یوازې زما له امله شوي. ته چیرته ځې ناری؟ غواړم چې لږه یوازې واوسم، غواړم لږ ځان یوازې عادت کړم، ځکه چې ټول مې پرېږدي او رانه روان دي. نارین، نارین یوه شیبه صبر وکړه، هیله کوم یو ځل زما خبرې ته غوږ ونیسه. زه په رښتیا بخښنه غواړم، یعنی فرهاد پام کوه برو، پام کوه. که ته هر څومره راباندې چیغې ووهې، خو تر هغې چې زما خبرې ته غوږ ونیسې نه ځم، هېڅ چېرته نه ځم. ته باید زما خبرو ته غوږ ونیسې. ولې نه پوهېږې؟ زه غواړم تا سره مرسته وکړم، خو ته ولې اجازه نه راکوې نارین؟ زه چې هر کله وغواړم تا ته ځان نږدې کړم، ته له مانه تښتې. ګوره فرهاد زما ډېر ښه ملګری و، له ما سره یې په ډېرو سختو شرایطو کې مرسته کړې. که هغه نه وای، ما ستونزو سره مقابله نه شوه کولی، خپله ستونزه مې نه شوه حلولی، ناممکنه وه. هغه داسې خاصیت درلودو چې زه یې نه شوم پوهولی. ما ځان له لاسه ورکړی و، هغه به ما باور وکړ. فرهاد زما لاس ونیو، او چې زما د لاسه هر کار کېږي زه یې د هغه خور لپاره کوم. راځه چې دا درد دواړه یو ځای وزغمو. هیله کوم یوازې په ځان یې مه تېروه. ګوره ای برو،
ته وایې چې خپل تر ټولو ښه ملګری دې له لاسه ورکړی، خو ما مې خپل هر څه له لاسه ورکړل، هر څه مې. ورور مې ما ته هم پلار و، هم مې مور او هم مې ملګری و. هیله کوم که لږ امکان لري ما درک کړه. ته اوس کولی شې چې دا هر څه